बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन जमंग द क्लास 9th the physics topic the motion due to gravity और ये टॉपिक सब इंशाल्लाह जमंग चैप्टर नंबर 2 चिकम दे खत्म हम शी इंशाल्लाह ताला इन पतम दिया चिकम दे शॉर्ट क्वेश्चंस कंसेप्चुअल चिकम दी लॉन्ग क्वेश्चंस और दाई बारे के लेक्चर ना खबर और न्यूमेरिकल्स पने हम लेक्चर ना नजर सानी को टॉपिक शुरू करने मखके चिकम माशुमानो स्टूडेंटानो चिकम दिस चैनल सब्सक्राइब करनी चैनल सब्सक्राइब के खपल कजन रिलेटिव सरा शेयर के टॉपिक शुरू को जिन से और कोटेशन टॉपिक थे मुझे जी मोशन ड्यू टू ग्रेविटी तसो मुख्तलिफ मोशंस ऑब्जर्व करी क्लियर शवा तसो मुख्तलिफ सीजनम गतली विच मंगरा बरना चकम दे ऑब्जेक्ट चकम जैसे कोले कदा मार्कर दे दा जगोरा प्रेदम दा बसरा जे डाउन फॉल बरा जिदारे प्लान दरा गुरजी क्लियर शवा नो ग्रेविटी मंग ससे शिदी असल की ग्रेविटी को मंगो ग्रेविटी मंग सरा ससे दा मंग सरा फोर्स ते क्लियर शवा दा मंग सरा यो कशिश ते फोर्स मोदा कशिश ते फोर्स ते क्लियर शवा खबर दा ग्रेविटी چې کوم دا موږ سره همیشه چې کوم دی څه شي وي دا ساته دا ساده همیشه موږ سره ډاونورډ وي لکه څه مطلب کوم موږ داسې یو باډي پرې داسې نه دا بس راځي دی ډاونورډ لاندې برازي کلیر شو دې ته موږ سوچ دا ګریویټي دا یو فورس دی چې د ځمکه چې کوم دی دا څه کوي دا ساده ډاونورډ دا ابجیکټ څه کوي اټریکټ کوي نو همیشه چې کوم دا ګریویټي دا الویز ډاونورډ ها دا موږ څه شي وي دا ګریویټي موږ سره همیشه سي وي الویز موږ څه شي وي ډاونورډ نو اوس موږ راځو چې موشن ډیو ټو ګریویټي نو دی وخت چې موږ دا باډي کما دا موږ پرې خدا نو د کی موشن دا راشه شو دا باډي په حرکت کې روانه نه کلیر شو او ډاونورډ زی موږ سره د ګریویټي د وجې څه شي حرکت کلیر شو کنه نو ګریویټي یو فورس دی چې دی راولي څه شي یو حرکت راولي په یو باډي کې کلیر شو او دا موږ څه شي دی یو فورس دی دا دی فورس د وجې په یو باډي کې حرکت راوستل چې کوم د موږ شي دي موږ شي دي موشن ډیو ټو ګریویټي دا کله شو خبره اوس پدې کې موږ کوو وینو پدې کې موږ سره یو بل سیس دي ضروري چې ایته موږ وایو سو فری فال کله شو فری فال څه شي دي موږ سره چې کله موږ سره فری فال موږ ته ویل شي کله موږ په یو باډي کې سوکو پای کې موږ چې کوم د ایر ریزिस्टेंस چې کوم دی ایر ریزिस्टेंस اوس موږ وایو چې ایر ریزिस्टेंस څه شي دی ایر او تاسو به هوا دا او ریزिस्टेंस موږ د څه شي رکاوټ دی د هوا رکاوټ کله شو خبره چې کله موږ پریفاس دا وایو چې موږ پایو موشن کې ایر ریزिस्टेंस کو نیگلیکټ کو نیگلیکټ مطلب چې اګنور کو صحیح شو اګنور کو او په هغه کې چې کوم موږ سره اکسلریشن دی چې کوم اکسلریشن موږ سره اپ کې موږ کنسیډر کو کانستانت اکسلریشن په څه کنسیډر کو کانستانت بیا وته وکړي جی هغه قسم موشن چې پای کې موږ ایر ریزिस्टेंस کو نیگلیکټ کو اګنور کو او اکسلریشن پکې کانستانت واخلو کانستانت څه وایو موږ تاسو میث کې وایي کوم سره د 2 3 د موږ سره کانستانت دی مطلب چې موږ یو کانستانت ویلیو دا واخلو کله څه خبره موږ یو کانستانت د میث یو فیګر ویلیو واخلو نو موږ سره هغه موشن چې کوم پای کې دا یو خاص ټایپ دی کله څه فری فال یو خاص ټایپ دی ایر ریزिस्टेंस پکې موږ نیگلیکټ کو او اکسلریشن پکې کانستانت کو نو دې ته بیا موږ سوایو پری فال وایو دا څه ټایپ اف موشن چې پای کې موږ سره ایر ریزिस्टेंस نیگلیکټ شي او اکسلریشن پکې نیرلی کانستانت شي نو ته موږ سوایو پری فال اوس تاسو چې مختلف څه نه غتلی چې پای کې موږ خبره پدې موشن ډیو ټو ګریویټي کې او دغه دا کومه کانستانت ویل د بل سره همیشه یاد ساتي دا کومه کانستانت ویل چې موږ دلته کې اخلو د اکسلریشن په پری فال کې چې کومه دا ویلیو وي نو دا موږ سره د ګریویټي چې کومه ساين دی د ګریویټي د ګریویټي چې موږ سره کومه سپیشلایز ساين د موږ ورکوټي جی باندې دا کنسیډر کوو او دا موږ برابر اخلو د 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير او مسره ښکاری په پټ کې ما څه شي کوم دی 32.2 فټ پر سیکنډ سکوير دا موږ سره په پټ کې موږ سره دا ویلو چې کومه دا یو موږ سره د میټر پر سیکنډ سکوير دا موږ سره سکیږي ډیره زیاته استعماليږي له څه خبره دا موږ سره کانستانت ویل چې موږ سره په پری فال کې ایر ریزिस्टेंस موږ نیگلیکټ کو او اکسلریشن په کانستانت څه شي د 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير دی برابر واخلو د موږ سوایو پری فال وایو اوس په ایر ریزिस्टेंस کې تاسو چې کوم دی اوس
دا ایر ریزिस्टेंस خبره مونږ کوو د ایر ریزिस्टेंस کله خبره د ایر ریزिस्टेंस خبره کوو ایر ریزिस्टेंस دغه تاسو ګورئ جی مختلف خبره راتلی شي ګوره کوم تاسو بوک کې تاسو چې کوم دی دوه ډایګرامز درکړي دي کلیر شو خبره بل چې دا یو خبره ځان سره یاد وساتئ ایر ریزिस्टेंस نه خبره کوو د ایر ریزिस्टेंस خبره کې دا ځان سره یاد وساتئ کله چې موږ سره د یو باډي چې کوم دی موږ سره کله موږ ساخلو ایر ریزिस्टेंस پای کې موږ سګو نیګلیکټ کو دا سره یاد وساتئ دا ضروری پوینټ دی چې کله به موږ ایر ریزिस्टेंस کو نیګلیکټ کو مطلب اګنور کو نو موږ سره با لایټر او هیوی باډي موږ سره با زمکه ته یو شان بیا راځي ها لایټر او هیوی دا موږ سره سیم acceleration سره بیا زمکه ته مطلب دا چې acceleration او د سیم وي خاجي بل خبره دي ته یاد وساته کړه چې بیا د باډي په پریفایل کې وي او دا وخت دی ګریویټي دا موږ وایو acceleration due to gravity acceleration بیا برابر شي د g دا موږ بیا وایو acceleration due to gravity ها دا کله چې موږ سره د ګریویټي چې باډي کې acceleration دی دا موږ وایو acceleration due to gravity بیا ساته ها بیا دا وایي acceleration due to gravity دا خبره سره دا چې موږ سره ایر ریزिस्टेंस نیګلیکټ شي نو لایټر مطلب سپکسیز دا مثلا کوم ځکه هوا کې ایر ریزिस्टेंस تک نه موږ دا څه کوو موږ اګنور کوو نو مثال لمه سره چې دا ما سره دوه مار کړی دی او دا یو ما سره دروند دی یو سپک دی نو موږ په دې کې د ایر ریزिस्टेंस کوو دا موږ ایډیال کیس کې والو چې دا موږ نیګلیکټ کوو دا به موږ سره راځي ځوانه با یو شان رواني خو کنه موږ چې ایر ریزिस्टेंस شته نو چې کوم دروند دی دی بیا سره راځي زر راځي دا پسې به سپک پسې بار رواني کله شو خبره څنګه تاسو مو کې ډایګرام ورکړی دی په دې کې تاسو کوي یو پیس اف پیپر دی او یو سټون دی راک کانه دی صحیح شو او بل دا پیس اف خبره پیپر دی او دا سو راک نو موږ سره چې په دې کې موږ سره ایر ریزिस्टेंस چې کوم دی څه شي په دې کې موږ ایر ریزिस्टेंस نیګلیکټ کو چې موږ دې کې نیګلیکټ کو نو دوه بس راځي زمکه ته چې کوم دی دوه بس وی سیم برابر دی بیا صحیح ده او کومه دا یو واخلو په دې کې موږ سره چې کوم دی ایر ریزिस्टेंस موجود دی په دې کې موږ سره موږ چې سو ابسنت دی په دې کې دا څه وایي صحیح شو نشته پکې نو موږ سره دوه باډي راک چې کانه دروند دی راک دروند دی او پیپر سپک کاغذ خو بیا چې ایر ریزिस्टेंस نشته نیګلیکټ هم کو نو دوه به یو شان روان کله خبره اوس په دې کې چې کوم دی موږ سره موږ دی اې کیو چې په اې کې موږ سره چې کوم دی سره په دې کې موږ سره ایر ریزिस्टेंस موجود دی چې ایر ریزिस्टेंस موجود شو چې کوم سپک باډي دی چې کوم پیس اف پیپر دا موږ سره چې کوم دی هلکه دی لایټر دی او چې کوم سره راک دا موږ سره هیوی ار دی دا راک په چې کوم دی د سپیډ سره راځي دی با پاس راځي دنا مخ کې راځي او لایټر چې کوم دی په دمانه موږ سره راځي په دمانه موږ سره دی ورستو راځي په دمانه موږ سره چې کوم دی لایټر په دمانه کې ګریویټي موږ سره د بکم یو دی موږ سره رستو رواني نو مطلب چې کوم سره ایر ریزिस्टेंस موجود وي چې کوم هیوی ار دی دی به تیز راځي مخ کې راځي چې کوم لایټر دی او بیا رستو راځي بس پک چې کوم سره رستو راځي او نه ابسنت دی دوه بیا یو شان راځي بیا پکې خبره نشته جی نو دا موږ سره په دې ټاپک کې خبره بیسکس خبره وي او کوټشن ټاپک دی بل اوس کې موږ سره جی فارمولې چې کومې تاسو سره فارمولې ځان سره لیکشن ذهن کې یاد وساته کله چې موږ سره خبره کله تاسو سره شي چې موشن ډیو ټو ګریویټي کې تاسو بیا درې وړه ایکویشن څو کې دا موشن خبرې دي چې کوم تاسو درې وړه ایکویشنز اف موشن دي تاسو بیا هغه څه کیږي کو دې کې موږ ولیکو نو دې کې موږ لیکلی شو کنه دا موږ شان لیکمټاو کو تاسو ته لیکشن کلیر شي تاسو چې کوم درې وړه ایکویشنز اف موشن دي تاسو را آیات سوالي کې سره کو تاسو را نو باندې موږ سره دی وی اف فرست ایکویشن چې کوم دې موږ سره وی اف از ایکوال ټو وی آی پلس 80 دی سیکنډ چې کوم دې موږ سره برابر دی S is equal to VIT plus 1 by 2 AT square दे और थर्ड मुंग सारा दे 2AS VF square minus VI square उस के तासो मोशन ड्यू टू ग्रेविटी खबर रहा है तासो बजा ड्राइव वाला चेक करने दा तासो रिप्लेस कैसा एक्सेलरेशन तासो की एक्सेलरेशन ए एक्सेलरेशन चेक कम देखि ए दा पर G बंद रिप्लेस शी और S चेक कम देखि दा पर H बंद रिप्लेस शी ځکه چې هایټ شو کنه باډي دی او بره ځای نه راځي نو په H باندې ریپلیس شي
نو دې کې تاسو ګورئ وی اف په خپل ځای راشي وی اف په خپل ځای راشي فرست اکویشن موږ سره داسې شي وی اف په خپل ځای وی آی په خپل ځای او د ا په ځای به راشي څه جی دا به راشي جی ټي نو فرست اکویشن دا سره د موشن ډیو ټو ګریویټي په سمت کې داسې شي سیکنډ مطلب سره جی اس ته اس تاسو کې h برابر شي دا سره راشي h از ایکوال ټو وی آی ټي پلس 1/2 ا تاسو راشي د جی تاسو راشي جی ټي سکوير تاسو تاسو کې چې موشن ډیو ټو ګریویټي کې تاسو بیا موږ سیکنډ اکویشن کې به داسې راځي په موشن ډیو ټو ګریویټي کې فرست کې داسې راځي او تل موږ سره راشي 2 نو 2 ا نو دا موږ سره راشي 2 د جی ا په ځای راشي جی ا برابر د جی او اس نو اس برابر د h نو 2 جی h او راشي وی اف سکوير ماینس وی آی سکوير تاسو به درېونه اکویشن تاسو داسې لیکئ کله تاسو د موشن ډیو ټو ګریویټي خبرې او تاسو ته چې موږ سره فرست سیکنډ ثرډ اکویشن لیکه دغه موږ ټاپک ختم شو که څه کنفیوژن ته پوسټ کولی شي ان شاء الله ملاوي په نیکسټ ټاپک کې رضا خیال ساتئ چینل سبسکرایب کړئ خپل ملګرو سره مخکې کزم ریټو سره رشتہ دارو سره څوک نه خبر کې او شیر کې چې زیات نه زیات خبره فائدہ وشي ملاوي ان شاء الله په نیکسټ ټاپک کې الله حافظ رضا خیال ساتئ